بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز، امید کوم چې ټول بخیر. واجد هاشمی په ډیجیټل مارکیټینګ باندې زموږ ویډیو شروع دي. تر اوسه پورې ما دوه ویډیوګانې اپلوډ کړې دي. په ډیجیټل مارکیټینګ کې موږ اول کم ټارګټ کړه چې دی هغه سوشل میډیا مارکیټینګ دی. نو په سوشل میډیا مارکیټینګ کې دویم نمبر ویډیو چې زموږ وا هغه په دې ټاپک باندې دا چې سوشل میډیا منیجمنت ټولز کم دي. هغه ما په ډیټیل سره ډیسکس کړی دي او ټوټل کم فیچرز او سره چې دي او ټوټل ما پای کې ایکسپلین کړی. که چا نه کتلی پر پروایډ کارنر کې په نوټیفیکیشن کرا شي پای کلیک کړئ او هغه وګورئ. خاننۍ ویډیو نمبر 3 چې دا هغه زموږ په دې ټاپک باندې دا چې سوشل میډیا مارکیټینګ ټولز کم دي. هغه موږ سوشل میډیا منیجمنت ټولز ویلو، اوس په سوشل میډیا مارکیټینګ ټولز بزنن تاسو دا شارټ ویډیو دا د دینه پس بیا ایکچولی تاسو بوزما او په کم منیجمنت او کم فیسبوک پیجز چې جوړیږي بیا سوري کم مطلب ایکچولی کم کار ته زو هغه وکاو. خو نن ویډیو چې دا شارټ ته په دې ټاپک باندې دا سوشل میډیا مارکیټینګ ټولز کم دي. موږ به کم استعمال او ټیک دا نو دا به تاسو نن ایکسپلین کوم. په دې کې 15 ټولز دي. هغه ما تاسو لري زه تاسو 15 کم سوشل میډیا پلیټ فارم چې دی هغه به تاسو کوم پاګي فیسبوک او انستګرام او لینکډین او ټوئیټر او پینټرست او انستګرام او دا تاسو یاد دی کنه. نو زه به تاسو نن 15 ټولز دا ریلیټډ خېما 15 نو چې بلکې شپږ دي خو ما په 15 کې راوستي دي او د سینه د چې صرف دا ټولز دي. مطلب نورم ډیر شه ټولز دي خو چې کم استعمالوم او کم منځ پوه يم زه تاسو هغه خېما. تاسو باقي ګوره چې تاسو کلم صحیح زده کوئ او د ارچنه زده کوئ او زمانو د ارچنه زده کوئ دا غیر ریلیټډ بیا ځان لک په ګوګل کې سرچ کوئ دا غیر ریلیټډ نورم ډیر شه ټولز دي. نو تاسو آیډیاز راځي دا غینه به تاسو نوی ارسه زده ګوره شي. ټیک ده. ها ټاپک زموږ سره سوشل میډیا مارکیټینګ ټولز، سوشل میډیا منیجمنت ټولز ما الریډي ډیسکس کړی دي. نن به زموږ سوشل میډیا مارکیټینګ ټولز دي. خبري کې ورنه فیسبوک چې دی فیسبوک آل مینوال دی، یعنی دا موږ مینوال کو دا موږ په یو ټولم نه کو مارکیټینګ چې دی موږ کو کنه دا موږ په ټولز باندې نه کو دا موږ مینوال کو. دا ځکه موږ مینوال کو کنه چې فیسبوک چې دی هغه ډیر زیات ریستریکټډ شي دی. دا زبدي زلک د حکومت فیسبوک ته زم کو ما سره کولاوي ګوره هغه دونه ریستریکټډ دی کنه. اوس په دې ورځو کې پرونو ابل ورځ ما هغه چې دی کنه هغه سده کړه بند کړی دی ویني. دا ځکه موږ مینوال کو ګوره وای یو کانټ بای اور سیل آن فیسبوک. دا زما مارکیټ پلیس چې دی بن شوی دی. اوس به دې ته ریکوست کوم نو واپس به دې موږ له کولا وای نو دی وجنه او دا موږ مینوال کو ځکه مینوال کوم د خلکو نه بنديږي. نو فیسبوک چې دی دا به موږ مینوال کو په دې موږ سټولز نه استعمالو دا موږ په خپل مطلب سیټینګ بر دی کو صحیح شو ولنه دا شو خاطوي مې چې دی کنه منیج پلیټر دی دا یو اپ ټولز دی دا به استعمالو او سرکل بوم پر ټوئیټر دا دوانه ټوئیټر د پاره استعمالو منیج پلیټر او سرکل بوم چې دی دا دوانه د ټوئیټر د پاره استعماليږي او په دې به مونږه د سوشل میډیا مارکیټینګ کاو صحیح دا کم ټوئیټر چې دی دا غي مارکیټینګ مونږ په دې باندې کاو. خا دریم چې دی د لینک اند د پاره مونږه هیلپر استعمالو لینک اند هیلپر راغی دا لینک اند هیلپر ټیک دا لینک اند د پاره سپیشلی استعماليږي او په دې کې دا ټولز دي مطلب چې هغه په لینک اند کې زمونږ کم مارکیټینګ چې دی هغه زمونږ کارونه سرته رسوي. خانور 4 باندې راځي کمباین فار انستګرام. کمباین چې دی دا انستګرام لپاره استعماليږي کمباین منیجمنت او بیا مطلب بده کې دوه دي خو دا مطلب د انستګرام لپاره ټوټل استعماليږي بده کې څه خامیان هم دي مطلب صدا دي سکیجولر دی پکې هغه مطلب کار نه کوي بیا خو موږ به استعمالو کمباین فار انستګرام. اوکې خاله پینټرست لپاره مونږه پین فور ایور استعمالو. پین فور ایور دا پینټرست لپاره استعماليږي دا یو خټول دی او مطلب پینټرست کې چې څونه مونږه مارکیټینګ کوو هغه مونږ د دې په ذریعہ کوو. نو تاسو ځان ته دا کلیر کړئ زې اوورویو زه تاسو بیا وایم دا ویډیوز شارټ بده کوم چې دینه بعد بیا لانګ ویډیوز راځي او مونږ اکچولی اوس نوی ویډیو کې چې کم دی هغه مونږ فیسبوک پیج کریټ کوو پای کې چې کم نیسسری فیچرز دی هغه کم اټومیشن چې په کوو هغه ټول به مونږ بده کوو. خو سوشل میډیا مارکیټینګ ټولز او نه فیسبوک آل مینوال مونږ ځکه کوم تاسو एग्जांपल خو ځکه دیو ریستریکټډ ډیسټاز هغه دغه چې کم دی هغه بیا بندي چې کله به دی باندې مطلب اتوماتیک کې یا څه مطلب د فیچر په استعمال ہے. دویمه منیج پلیټر دی یا سرکل بوم دی د ټوئیټر لپاره استعمال او لینک اند هیلپر دی دا موږ د لینک اند لپاره استعمال او کمباین دی د انستګرام لپاره استعمال او پین فور ایور دی دا موږ د پینټرست لپاره استعمال او. نو نیکسٹ ویډیو پورې مال اجازه تر کوي د الله پامان.